فقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا. الله عز وجل فرمي ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة زنكا. الله ويچ سوک زما د نصایحنا مخړی دا الله نصایح دا الله په وحی کې مونږ تاسو ته پیښ شوی راغلی دی قران کې دی دا یوازې زمونږ تاسو د عقیده سره متعلقه اصلاح لپاره نه دی یا زمونږ تاسو د عبادت سره اصلاح لپاره نه دی دا زمونږ تاسو د کسب او دارنګ د معیشت سره هم متعلقه جن ټول شعبو کې و مونږ د الله او رسول تعلیمات او تسر تسلیم خمیو په هر ځای کې و مونږ د خپل رب او رسول صلی الله علیه وسلم فرمان مطابق خپل ځان جوړولو کوشش کوو خو کم ځای کې چې مونږ تاسو د الله او رسول د نصایحونه مخړو یاد ساتئ دا دمکی الله فرمایلی دا غ انسان ته چې دغه شان انسان با د ده د پاره جون وي خو معیشتن زن کا هغه به لنډ تنګ جون وي څومره چې ستا د جون وسایل تا سره وسیع او فراخ دي هغو نه پریشانۍ او مصیبتونه تا ته ډیر وي ونعمه چې د الله د نصایحو نه تا دلته په دنیا کې ځان ړوند کړه او په هغې عمل پیرا کېدی نو الله عز وجل د هغې صله دا ورکوي چې وایي قیامت کې به داسې انسان مونږ ړوند راپاسو دی به الله ته درخواست وکړي یا الله زه خو په دنیا کې ښه بینا وما الله عز وجل به ورته جواب وکړي ټیک ده ته بیناوې خو کذلک اتتک آیاتنا فنسیتها دارنګې به تا ته زموږ آیات راتلل تا به په هغې باندې عمل کول پرېښودل نسیتها ای ترکت العمل بها تا به په هغې عمل نه کو د هغې تقاضی به تا نه پوره کولې وکذلک الیوم تنسا دارنګې به نن تم په عذاب کې پرېښودی شي الله عز وجل دې داسې حال نه وساتي